السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى أو دا غب خاص رحمه وكرم سرى زمن دا مباركة دورة ننشرو كي أو بيا يوكا الباد أو باغ مباركة مياشكي أو باغ مبارك زكي بيا منغا يو بلت مخامخ كيو نضال الله سبحانه وتعالى نعمته أو تي سمرة شكر بياداكو ناغا كم ده دا مباركة دورة دا قرآن الكريم سر تعلق ساتي أو هر آغا شيء أو هر آغا إنسان أو هر آغا زي أو هر آغا وقت جا غدا قرآن سر تعلق ساتي نو رب العالمين والعزت وركي ودى قرآن دلاسة دغ إنسان وميزت منش أو دغ قرآن دلاسة دغ إنسان كامياب شي في الدنيا كي أو في آخرت كي دينا مخكي چي منغا دا قرآن الكريم فزائل بيانكو افتتاحي وسو خبري أولاني خبره من بدي إنسانانو كي خوش قسمت إنسانانو چه الله سبحانه وتعالى من لا توفيق را كده چه داغا قرآن بيانكو أو داغا كتاب واورو أو باغيبان ديزان بوكو نداد الله سبحانه وتعالى توفيق ده أو خاص كرم ده نداد الله سبحانه وتعالى خاص نعمت ته پا منگ بانی او پا تاسو باندی او پا دی کتون کو باندی او پا دی اوریدون کو بانی او هم داد خوشحالی خبره اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کریم کی دا خبره کرده بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل بفضل الله وبرحمته لله بفضل ولله برحمته خوش هالي دب كارت مفسرين وخليلي خبري كلي دلتا خو يوم مطلب داري خوش هالي شيء الله سبحانه وتعالى با كلام باني او دا غب دي قرآن باني جتا سولي در كده فبذلك فليفرحوا پا دي خوشالش هو خير مما يجمعون دا قرآن غرد دا حق سنة جدا خلق جمع كي كاغا سرزر دي و كاغا سپينزر دي و كاغا روپي دي او كاغا مالون دي هر قسم مال لي هر قسم شيء جي دنیا سر تعلق ساتي دا غين دا قرآن غرد پا دي باني خوشالي پا كارت ودل الله سبحانه وتعالى نعمت باغ بشمار نعمتونك وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإنسان الله وجهنا شكر لي ظالم دي لدون وجهت نعمتون الله من غير كري من غير شكر نادا كو دين بل وجهت نعمت شتيجي الله بكور كي وسليك كيني دا الله كلامته أو دا غب خبل جبك يا غتب بين ولكي أو هر قسم السهولية وتيي دا دين خنه امتا وسط بل معلوم دي معلوم دي تا وسط دا وچتن امتا چا اللہ سبحانه وتعالى منگل را کرده خود دا انسان معامل دا ان الانسان لظلوم کفار اللہ نعمت ورکو او انسان ظلم وکو ناشکری وکو خود اللہ سبحانه وتعالى معاملی تا گورا دا قسم فوائد او حکمتون انشاءاللہ دا با پر روان درسون کی تاسو دیر خواه رای خود دیزی که دا فائده انسان ظالم دے و ناشکر
په بل ذکر الله سبحانه وتعالى دا خبره کوي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها كتشت تسول الله نعمتون شمارول شروك نشي شمارله إن الله لغفور رحيم الله بخونك ورحم كونك ده الله معامله إنسان ظالم ولا شكره أو الله بخونك ورحم كونك ترشي كان پدی مبارک دور کی پدی مبارک جمعات کی یوم سر زوم خاغم ملگری نہ سنن اگر خبر لاند پراچے او دا یو کال تیر شو زما خپل ذہن په ذہن کې دا پورا کال په ذہن کې دا خبره تا ویلا چې بیا وګورې ز دی مبارک مجلس کې کینم او کنه او بیا به زدا قران چرته بیانوم او کنه او بیا به دا وخره زی او کنه ټول دا سوچو او دا وخت چې لنږدې شو زر د کعبې په رب قسم خورم چې ما ته دا ورځ ډېره د خوشحالۍ نه ده چې زما واده کې یا زما بچی وشي یا ما ته پیسې ډېرې میلاو شي یا بل څه نعمت بل څه نعمت زما په ژوند کې د خوشحالۍ ورځ هغه دا ده چې الله سبحانه وتعالی ما توفیق راکړي ما ګناهګار انسان ته چې زه کینم او خلکو ته د الله د کلام یو دوه خبرې بیان کړم د زما په ژوند کې غټه د خوشحالۍ خبره او خصوصا هغه ملګرو ته وګورم چې هغه د خاورو لاندې پراته دي هغه انسانان چې په دې مجلس کې وو د دینه بله واضح خبره زه تاسو ته څه وکړم زه تاسو په څه ویروم نور او زه تاسو ته بل کم دلیل بیان کوم دا زموږ مخې ته خبره دغه ملګري موږ زموږ په شان انسانان دغه دې قرآن ته خوشحاله هغه دوره پوره شوه یو کال تیر شو بیا شروع شوه او بکې قسمت نه او د دې احساس به هم غوتی والله العظیم که چېرته خبرې کولې دی مړو هم د دغه کسان نه موږ ته پوښ کړی چې تاسو صرف دا بیان کوي چې بیا هم زړه کېږي چې هغه مجلس کې کینې قرآن ته کینه تاسو ته هغه بیان کړي چې څومره د هغوی دې قسم مجلسونو ته زړه کېږي او موږ سره شتي او دې ناشکرۍ ته وګورو چې موږ هغې له نه راځو او موږ د هغې نه فایده نه اخلو الله سبحانه وتعالى دي نعمت نعمت توبر تل جون درکو یو کال در پورا درکو باقی کتاب منزون و کروجی دی و نیوی زکاة دی ورکو صدقی دی ورکلی دین دی ازدکو الله سبحانه وتعالى زمان دا جون دونه زمان دا جون دونه اللہ دی منگل اگده جون دونه را کی دا دین دا پارا والله سبحانه وتعالى منگل مرک پا وقت کرولی چی رب العالمین زمان نرازی دا غین بعد بیا د دې دورې په باره کې یو څو خبرې یو څو خاص خبرې دي د دې دورې په باره کې اولنی اول پیر په پښتو ژبه کې داسې دوره به تاسو اورئ بإذن الله وتوفیقه او دوره تدبر القرآن عام چې کوم دورې کېږي هغه دوره تفسیر القرآن او تاسو ډېر اورئ دا ده تدبر القرآن په قرآن کې سوچ په قرآن کې فکر د قرآن نه فائدې راوسته د قرآن نه احکام راوسته دا به تاسو انشاءالله زه دله په دې ورځ باندې زه تاسو دا زیری درکوم که تاسو موږ سره کېناستئ او الله توفیق راکړو زه ژوندی وم نو داسې فواید او داسې خبرې به تاسو اورئ چې هغه به اول پیر ستاسو په ژوند کې راځي اول پیر به اورئ دویمه خبره دا دوره داسې نه ده چې موږ به هر صورت او هر آیت داسې وایو چې د قرآن ختمول مقصد دي نه زمان مقصد بسی په دې قران کې ناشنا خبرې په دې قران کې فواید احکام هغه به موږ زی په ځای سره ودریو که پای کې درس لګي که پای کې دوه لګي که پای کې درې لګي هیڅ خبره نه ده خو چې څو پورې د خبر موږ سر ته رسولی نه درېمه خبره دا دوره د دې خاصیت ته چې دا په هغه پښتو کې نه چې کوم عام پښتو زمات د بعض ملګري دا وی وی ستا په دې پښتو کې دا ټکه دا د پښتو نه دی او دا ټکی د پښتو نه دی دا د اردو دی او دا د انګلیش دی او دا د عربی دی او دا دیسی او دا کته او دا بره ټولو ته زه دا یم چې زما مقصد دلته دا نه دی چې زه خلکو ته دا وښیم چې زما د پښتو لغت څنګه دی زما کار دی د عوام ملګري د خویندې وروڼه د بوډاګان او بوډایګانې د پوه کول دي د الله په کلام باندې که دوی زه د اردو په ټکي پوه کوم که دوی زه د انګلیش په ټکي پوه کوم او که زه د عربۍ په ټکي پوه کوم او الحمدلله دا تجربې خبره ده او ډیر ملګری موږ له دا زیر را کوي چې کوم تفسیر او ترجمه چې زه کومه په عوام ډیر ښه پوهېږي
او دغه وجه دا چې زب کې داخل نه ساتم چې د ټکي پښتو کې شتي او کني شتي زما دې سره څه کار دی سلورمه خبره څومره چې ګمراه افکار دي او ګمراه فرقې دي او غلطې عقیدې او غلطې نظریې دي د رب العالمین په توفیق سره د دې دورې په منځ منځ کې به په هغوی باندې ردونه کوو او واضحه کوو به چې هغه کم خلک دي چې د هغوی غلطې عقیدې دي او د هغوی غلط نظریات دي پنځمه خبره حکمتونه به بیانوو شپږمه خبره احکام به بیانوو تفصیلي احکام او اومه خبره چې په دې دوره کې به دا تعصب نه وي د خاص فرقې دپاره او د خاص مذهب او د خاص مسلک دپاره دا به د عامو مسلمانانو دپاره زمونږ دې سره کار نشتی چې څوک د کم فرقې او ډلې سره تعلق ساتي زمونږ کار دې سره دی چې الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم سوی او هغه به تاسو ته بیانو او هغه به واضحه کو اتمه خبره د الله په توفیق سره چې د دې دورې نه موږ فارغه کیږو نو د دې ملګرو د دې وروڼو او خویندو به د رب العالمین سره یو مضبوطه رابطه جوړه شوي انشاءالله نهمه فایده د دروغو قیسې ضعیف حدیثونه منګړت روایتونه دا به زموږ په دې دوره کې انشاءالله نه وي لسمه خبره معاشره کې د پښتنو په معاشره کې خصوصا چې کمې بیماریانې دي او کم مشکلات دي او پښتانه د کوم مشکلاتو سره مخ دي د هغې به انشاءالله حل بیانو د قرآن او د حدیث په رڼا کې د هغې نه بعد قرآن کریم په باره کې خبرې کوو قرآن کریم هغه کتاب دی چې د هغې عجایبات هغه نه ختمیدونکي دي او د هغې فواید او حکمتونه څوک شمارلی نه شي د الله سبحانه وتعالى حقيقي خبري دي او جبريل عليه السلام د الله نه راوړي د رسول صلی الله عليه وسلم طرف ته او رسول صلی الله عليه وسلم بیا موږ ته بیان کړي الله سبحانه وتعالى د قرآن کې شفا اچولې ده شفا د انسانانو لپاره شفا د معاشرې لپاره شفا د کشر د پاره د مشر د پاره او که هغه معنوي بیماریانې دي او که حسي دي معنوي بیماری دی ته وایي لکه یو سړی دی هغه په شرک کې مبتلا دی ولیاذ بالله یا یو سړی دی د الله سبحانه وتعالی نه لرې دی یو سړی دی په منافقت کې پروت دی او داسې ډېرې بیماریانې او کمی چې حسي بیماریانې دي لکه یو سړی دی بدن کې یو بیماری ده چې واضحه ده ښکاري خلکو ته د دې ټولو بیماریانو شفا هغه د رب العالمین په دې کلام کې هغه شته او ځکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة شفاء ورحمة للمؤمنين الله په دې قرآن کې چې ما سنه ذکر په دې کې شفا ده او رحمت ته د مؤمنانو لپاره الله سبحانه وتعالى په دې خپل بندگانو باندې ښه خبر ده چې دوی ست ضرورت ته وسته نه او څنګه باغلی خبر او غل خپل ځان مبارک وي الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير اغزت په څنګه نه پو کم ذات چې د انسانان پیدا کړی هغه څنګه نه پو هغه انسانان پیدا کړی الله وجه تاسو خپې جن کله چې ماته سو پیدا کولې د خاورین او کله چې تاسو د مور په خېټه کې وي نو زه تاسو خپې جن په هغه وخت کې ماته تاسو مبارکي پته دې قران هر هغه خبره بیان کړې چې هغه ته د انسان ضرورت ته په دنیا کې او په آخرت کې او څوک چې دې قران فضیلت او پیژنې څوک چې دې قران هغه مقام پیژنې د کعبې په رب د قسم خورم به په دې قران په سیدی سي تګي لکه څنګه چې یو تګي انسان په وبو په سي تګي او لکه څنګه چې فصل او پټه او زمکه د اسمان باران ته ضرورت لري دې سده انسان بیا په قران پسې ګرځي او لکه څنګه چې یو بیمار په دوايي پسې ګرځي چې زما ماته شفا مله او شو زما علاج وشي د قشن د سره بیا په قران پسې ګرځي لکه څنګه چې یو سړی په جیل کې او دا غار من دای چې زما کله د جیل نه بهر ته وزم د قشن د سره په قران پسې ګرځي
لکه څنګه چې یو سړی په اوبو کې ډوب شي د ده د ارمانیي چې کله به زه د اوبو نه راوځم او سا به اخلمه دغه شان دا سړی بیا په دې قرآن پسې ګرځي او چا چې دا قرآن پرېښودی او بغیر د دې قرآن نه ژوند تېروي هغه په تورو تیرو کې پروت دی لکه الله سبحانه وتعالی یو مثال باندې کړی دی ښکلی مثال دی د دې ګمراهۍ كظلمات في بحر اللج يغشاه موج من فوقه سحاب اللوي لك تيري درياب درياب ده درياب كدن خبلي سمر تيري يغشاه موج لباس في چپلا ودبل تيار ده من فوقه موج باغي لباس بلا چپلا ده بلا تيار ده من فوقه سحاب لپاسه پی وریزی دی دا بل تیاره ده الله وی تیری پا تیرو لپاسه دی کم سڑه چی دا قرآن نلیری زدت دا اللہ پا ذات قسم خورم و دا کعبی پا رب دا قسم خورم چی دا سڑه پا تور و تیرو کی پروتی دا قرآن عظیم الشان کتاب دیده دی دیر صفات اللہ سبحانه وتعالی بین کلی پا قرآن کی او دا با انشاءاللہ پر روان درسونه کی زی تفصیلن بیانوم دا قرآن نمونه او د قران او صاف کوم چې الله بیان کړی او رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې بیان کړی حدیث کې بعضو ته اشاره د دې لپاره چې د قران سره زموږه جذبه خډیره شي او چې تاسو ته احساس وشي چې څومره اوچت نعمت الله تاسو ته کړی دا څومره اوچت کتاب تاسو خپل لاسونو کې نیولې دا قران په دې المارو کې پروت په جمعات کې او په کورونو کې د بعضو ته به قدر شي چې بس دغه قران دی وکو په دې دي ځان پوه کو د دې ته پته ولګېده د دې د فضایل او د دې د قدر او د قیمت د دې سینې نه به جدا هم نه کي چې وده کېږي سینې سره به دې جوخ نیولی چې راپاسې سینې سره به دې جوخ نیولی که کار کې هم دا قرآن به وی ځان سره به دې نیولی یېرېږه به چې چېرته رانه جدا نه شي چې کله موږ دا قرآن وپېچو دا د الله خبرې د دې نه بل غټ فضیلت شته اوس دا کافي ده که نه داغه د دو دریو ګنټو د دو هفتو د څلورو هفتو د میاشت خبرې په دې یو جمله کې دا قرآن د الله سبحانه وتعالی کلام دی حقیقي خبرې دي ګورئ حقیقي خبرې څنګه چې د هغه د شان سره ښایي دغه شان یې کړي دي جبریل علیه السلام اورېدلي دي بیا رسول صلی الله علیه وسلم راوړي دي ولله المثل الاعلی د الله اوچت مثال دی خو هسې د پوه کولو دپاره د مخلوقاتو په منځ کې کله چې یو سړی کلي ته ټلیفونو کې او د ښځې سره خبرې کوي نو دې دا ارمان چې دا موبایل نه بندېدی ماته چا آواز نه کول ولې ځکه چې د ښځې دا خبرې په ډېرې خوږې لګي دغه شان په ښځه باندې د خاوند خبرې خوږې لګي په مور پلار باندې د بچو خبرې خوږې لګي بچو باندې د مور پلار خبرې خوږې لګي نو نه بندې هغه ټلیفون او یو پسې ګرځي بل پسې ګرځي وي داسې پروګرام خو ته نه دی معلوم چې ډسکاونټ به یې کوي او دیسه پروگرام خونه ده معلوم چې پای کی خبرې ډیرې کی ولی چې دغه انسان سره محبت د چا چې د الله سره محبت نه د الله په خبرو به مور شي نشي مړی او د الله سبحانه وتعالی د خبرو خاصیت ته سبحان الله چې دا پینزم کال د الله په توفیق سره چې موږ د قران په دې مبارک میاشتو کې وایو پورا خو چې په دې کرسی زه کیناستم تاسو ته نو بالکل لکه موږ چې اول پیر د الله سبحانه وتعالی کلام بیانو دومره خوند دومره لذت که دا چېرته د انسانانو خبرې وي یو سړی پنځه پیرې واورې اتې تنګ شي مړه دا څه قصې دي شروع کړې یوه خبره کې بس دی نور خو دا د الله سبحانه وتعالی کلام دی که موږ یې د مرګه پورې بیان کړو سل کاله عمر الله راکړي او سل پیرې بیان کړو پوره بیا به پرې ماړه نه شو د دې قرآن ډېر اوصاف دي بازو ته اشاره کو دا قرآن د هدایت کتاب دی که موږ ته هدایت غواړو هدایت د فلانی او د علانی په خبرو کې نشته هدایت په بل څه کې تا ته نه ملوي سوای د الله سبحانه وتعالی خبرونه او د رسول صلی الله علیه وسلم خبرو هدایت هم په دې کې دی خو کلنډه موږ د چې هدایت په قرآن کې دی بغیر د دې چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو تذکره وکړو هم به خبره برابر ده یو سړی څنګه برابر ده ولې د رسول سره حدیثونو سره بس کو جواب دی چې دې قران ته تویلې د رسول سره تابعداري وکړو خو ته تابعداري کې دا نو هدایت د پدې کلام کې د پدې کتاب کې
الله سبحانه وتعالى بقرآن كوي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان رمضان ما شهر ما يشتكي الله بقى القرآن نازل كله الذي منترى ورسي والله يتم ورسي الذي أنزل فيه القرآن القرآن بغيك نازل شوي إن شاء الله دابا تم برغوان درسوني كي بيانوم كي القرآن سن نازل شوي ده والبير وبسو كالو كي ده پورا شوي ده وبس الطريقة إن شاء الله طول تفصيل بتاسعوري بإذن الله بيا الله سبحانه وتعالى مخكي سوي هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان هدى للناس ده قرآن هداية تهيشان بارا دخلوك ده بارا من جي كلا قرآن كولوك أولاني سورة كم يورازي ها؟ سورة البقرة سورة الفاتحة سورة الفاتحة كده التسوية وهوري بارا اهدنا الصراط المستقيم يلا من توخى يا لارا كما نيرا رب العالمين تام تانم دا خبر نيري او دي سنجي دا خبر دا من دير وبدك سورة ختمك ولا الضالين آمين سورة بقرة دي شوروك بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين إنسان هداية أغطو نو هداية بدي كتاب كده كم چتا شوروكو هداية لار اهدنا الصراط المستقيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هداية غالي الله هداية دي كده هداية طول هداية اغبا دي قرآن كبوت ده يورنا ده يونور ده الله سبحانه وتعالى بقرآن كده خبره كده قد جاءكم من الله نور راغله توسل الله تربنا نور رنا كم سنه چې بده قران باندې عمل کوي جوني رناي مخي رناي بدني رناي بچي رناي عمل رناي کور رناي هر څه رناي د الف نه یا پوری او سبحان الله قبر رناي او بیا په پولیس سیرات باندې د سره ناشنا رناي دا نور دی په دې آیت کې الله مخکې نور صفات هم ذکر کړي قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين ښکاره کتاب واضح خبرې او ان شاء الله تاسو واورئ چې الله خبرې څومره واضح دي دریم صفت يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام دې قرآن په ذریعه باندې الله لاري خيد سلامتي دي انسانانو ته هدايت پکې ده بل صفت ويخرجهم من الظلمات الى النور دا قرآن روباسي دا انسانان دا تيرون ستا رنات الله سبحانه وتعالى بقرآن كوي وغيتون تسوري دوما بمعنزكي تلاوتمكم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم دا قرآن هداية كي آغي لار طرفتا جاغا مزبوط لارد نيغا لارد الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لم يجعل له عوجا بدي قرآن كي كوغوال انشتي مور دیسی بچے ندر آوڑا و نبی روڑی چی بدی قرآن کی یو ٹکے دیسی ثابت کی جادی غلطی سر پاس سوار لسو کالوشو او دا کفر او دا کافرانو زارش نشوا چی سی چلو کو دا دی قرآن سر او چی کل آگوی کچر تا دیسی اعتراض گونتا کی پیدام کی اللہ دیسی ازمری پیدا کری پا دی امت کی وغدا علماء چی دا دیو اعتراض والا پسلگاو جوابون ورکی ناغبه دا شرم ننا سر ٹیتنی والی لم یجعل له عواج قیما نیغ خبری نیغ احکام دیو واضح خبری اللہ دی بمون پوکی قرآن سبحان اللہ دا سی تأثور کئی صرف پا انسانانو باینا دا پا پیریانو باینا ما سر کئی او پا دیو من اخکول دلیل اگر پا قرآن کئی
وسورة الأحقاف كي الله سبحانه وتعالى ده خبره بين كل كل شيء رسول صلى الله عليه وسلم ده مكية وده الطائف ومنسكي فيو على قبل تريدو شغيتا وادي نخل وي أولت رسول صلى الله عليه وسلم قرآن تلاوتكن وباز بيريان رغلو ده قرآن يوريدو رسول صلى الله عليه وسلم تبتنا الله سوي وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن كلا جتاب سوي سبيريان درقلو من قوي القرآن يوريدو فلما حضروا قالوا انصتوا كلا راجمشونو يوبلت نسيتك غلشي غلشي وبل ذيك الله سبحانه وتعالى خبر كده في سورة الجن ويكل شي دوي القرآن وورد واپس لاړو نو يو بل سره لا رباني خبر كولي إنا سمعنا قرآنا عجبا من خوي موسى ناشنا قرآن وورد ناشنا خبري دي دوم رزري بي اثروكو چاوي ايمانونا راوړو توحيد يومن نو ده انسانان دي جي دي بازو تا پا کلونی بیان که اگه بگی تبدیلی نراولی دی قرآن پا باره که دیر حدیثون راغلی خوزت یو سو بیانو و داغین مخ که چیز نور حدیثون شروع که استاسو لپار یو زیر تا استا بیانو عقب ابن عامر الجوهنی رضی اللہ عنه داغین دا روایت تا امام مسلم امام ابن حبان و نور کتابونو کم راغلی وخرج النبي صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة رسول صلى الله عليه وسلم روته قبل كورنا ومنغ په صفه کې واصحاب صفه غا د رسول صلى الله عليه وسلم په جمعات کې د طالبانو غریبانو پراته وو ولته دین یې زده کړو د حدیث څخه کې د نشنا روایت ته صحبه خوشاله شي تاسو وی رسول صلى الله عليه وسلم چراغه د غریبانو کپڑے وسلم بنوي خاص خوراک به هم نو چې به سوس رسول دوی سره به منډه واله رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیلی او زیر ہے ورکی چرا کم علم چی تاسو کوئی دا گرستا سو دا پارا دیر غٹ سدی او دیر سدی دی دنیا نا کم چلی خلقو سارا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگو تیوی ایوکم یحب ان یغدو الى بطحان او العقیق فیأتی کل یوم بناقتین کوما وین زہرا وین رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتاسو کی کم سڑے دا خو خیچ اگر روزانا بطحان علاقی توزی یا عقیق علاقی توزی در مدینی سر خواه که دوان علاقی او دا آغازین دو اوخان راولی دو اوخان کوما وین زهرا وین کوما وین چی دا اوخانو چی کما قوبه دا آغاز سما دنگی او دا کل چی قوبه پا دی اوخ بانی دیر دنگی دلیلی پا دیمانی چی دا اوخ سورب دی زهرا وین سم سار بی تاسو کې څوک دا غواړي چې روزانه د دوه اوښان د دغه ځای نه راوړي اسې کلنا یا رسول الله یحب ذلک اوښ هر سړی دا خوښي او بیا خو غریبانان دي کوم سړی دا نه خوښي په هغه وخت کې قیمتي شي هغه وخت نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي صحیح ده به یاد ساتئ فلأن یغدو احدکم الی المسجد تاسو کې چې یو سړی جومات ته لاړ شي او پا دیگ دا اللہ پا دی کور کی دو خبری دو آیت ایزده کی بس دو دیر نا خیر اللہ من ناقتین دا غردی دا غصربو خانونا دو آیتون سر دو خان و ثلاث خیر من ثلاث او دری آیت ایزده کول دا دری خانونا غورا و اربع خیر من عدادهن من الابل او سلور او بیدی سیزا سبحان اللہ تاسو سمر آیتون لتا ایزده کول او سمر خبری بتاسو ایزده کوئی در دغ اوخانو نه چاگه خیلی ساربو اوخان دی داغی نغوره در حدیث متاسو تا پاوله که دیر پاروی چیز تاسو یو جذبه پیدا شو خوشحال شی چی اللہ سبحانه وتعالی تاسو سمر اوچت نعمت تر کرده فضائل در قرآن پا حدیثونه که خودی زیاد پا روایت که در عزی امام داریمی رحم الله را ولده فضل کلام الله على کلام خلقه کفضل الله على خلقه دا اللہ دا خبر و فضیلت پر نور و خبر و بانی دیسی دے لکہ دا اللہ فضیلت چی پر مخلوق بانی دے اللہ مقام و دا مخلوق مقام سوچ بکیوک ندقشان دا اللہ دا خبر و مقام او دا مخلوق دا خبر و مقام امام صوفیان ابن عیین رحمه اللہ یو کس مسیراغو یا ابا محمد ما تقولو فی القرآن
قرآن مبارک است سه سه فضائل سه مقام دیدی مگه بیان که کن لند خبر آگاه کرد سه مات او سدرس پاول کیویلو کلام الله منه خرج و ایله یعود دللا خبری دللا نراوتی دی دللا نشورو شویده و پللا بختمی دو تغلل نه خبر او کرد امام بخاری در روایت روایت عثمان بن عفان رضی الله عنه رسول صلی الله علیه و آله خیرکم من تعلم القرآن و علم فتاسو که غور انسان آقا دیجی قرآن از دکی و بلتفه غور انسان نتاو سیلت نیسی کنه تاسو طول گوره غور انسانانی الى اللہ بتوفیق سا تا کم ملگری چی دا پروگرام اینی و کمی چی اوری دی طول لز زیر ورکوم چی اللہ استاسو دا پار خیگڑ گواری اللہ استاسو دا پار خیر گواری اللہ دا خیر را دکڑی استاسو دا پار چی تاسو دی کلام تا کنوری پا دی من تاسو پوک امام بخاری دا روایت رو دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرے مثل الذي يقرأ القرآن سوک چی دا قرآن وی وزدکی وهو حافظ له او یاد کرے مع السفرة الكرام البررة دے دا آغا ملائکو سر دے چا غیزت من ملائکتی و چک ملائکتی دے دا غو سر دے پا دنیا کی دا دوی سر دا غو مرست دا و پا آخرت کی بم دا غو سر دے دا رونہ اکم چوی چیزا من جب پی نروڑی و جب پی اڑا دا عمر دیر شہر دے وورا رسول صلی اللہ علیہ وسلم والذی یقرأ القرآن ویتتعتع فیه او کم سڑے چی قرآن وی او پا مخ پکن خلی او مخ کی زی و روس تو زی او ایت بیا وی او بیا وی او سترے کیگی اوازی بغیگی او ہر قسم تکلیف دے وطا وہو علیہ شاق دیر مشکلی وطا لہو اجران ادھا پر سو اجرائی دو اجرائی یہ حدیث کی در از امام نسائی روڑے امام نماجم روڑے پا سی سنت سرہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ رسول سموی اِنَّ لِلَّهِ اَهْلِينَ مِنَ النَّاسِ پا دی خلقو کی دا اللہ خاص خلق دا اللہ خاص خلق کچھر تدیسی ہوئی لیشی چی پا دی خلقو کی دا پلانی باچا خاص کسان دی نا خلقو بزلکی چی دا ووری چی دا کم کسان دی چی دا باچا سیم خاص کسان دی پا دی خلقو کی دا اللہ خاص خلق دی قالوا يا رسول الله من هم صحابة الكرام يا رسول الله سوكت وهم أهل القرآن أهل الله وخاصته قرآن ولا دل الله خاص خلقت من قال الحمد لله دل الله دا وميت ساتو چه من من بدا خلقك إن شاء الله والله دي بكي من قال شمارك إذا دي قرآن دا پار راجمة كده پس هي مسلم كده رواية تودي دا غوك كده أو هر كلتي يو قوم راجمة شي دا الله بكورك يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينه تلدا كتاب الولي او داغي تلاوت كي او غيز دكي غوغو تكي دي او خوشاله بشو دازربم دو خوشاله نسم توپونه هوه استاذ وبزرنه كي يجي داقي سم جلسونه ختم شو إلا نزلت عليهم السكينة داسمان نسكينة نازلش وغشيتهم الرحمة پر رحمت کی دیو ڈوب شی ڈوب غشیتهم الرحمہ مطلب دیں پر رحمت کی ڈوب شی وحفتهم الملائکہ او ملائک پا دوی بانی را پن شی پا یہ روایت کی رازیوی دا ملائک دوم را دیر را جمع شی چا آخر نیم ملک پا دوی لپاسی او دا طول نبرا چکمی اگر دا اسمان سر لکی وذکرهم اللہ فی من عنده او اللہ دا دی خلقو تذکرو کی پا اسمانونو کی پا یہ روایت کی دا رازی دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر رووتو صحابہ کرامو یو حلقہ جوڑا کلے و بجمعات کی ناسو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیتا سلی ناسی ویا رسول اللہ ناسیو دا اللہ کلامو آئیو دا اللہ حمدنو آئیو دا اللہ ذکر کو او شکر ادا کو چی اللہ منگلہ ہدایت رکڑے دلی اسلام تربت نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگویتوی اتانی جبریل علیہ السلام جبریل واسما پسر آغلے ہوئے او جبریل علیہ السلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا خبر یعنی کور کی اکڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیارا اوتو دی ملگرو تے کورونا اولی دی تب اوسو کسا کوئی وی جبریل لاغلہ و پما پس فا اخبرنی ان اللہ تعالی یباہی بکم الملائکہ نو جبریل ما تووی چی دا ستا ملگری پا جماعت کی راجم شوی دی اللہ دا ہوئی تذکر پا اسمانونو کی دا ملائکو پا مخ کی اکڑا چیو رزما دی بندگانو تا سمر مین دی پا ما بانی زما دا پارا ناستی
زما د پر راجم شي زما د دین دی زده کول پر راجم شي سورة وجت فزيلت عبد الله بن عمر رضي الله عنه روايت امام احمد بن حنبل رحمه الله راوله ونور امامان راوله يقال لصاحب القران ده قيامت بروز بالقران ولا تويلكي القران ولا ديك طول لازي يا دول ازدكول زان ببوول خلق تخوى اقرا ورق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا اي قاري اي قران ولا الولا او خيج ده جنت بدرجوكي او دغشن خيست قران ولا لك سن كتاب الدنيا كيوي فان منزلتك عند اخر ايه تقراها نستاب الجنت كي منزل او درجه باغزي كي دكم زي بوري جستا ده قران تلاوتي زك بعض علماء الكرام ده خبر كي دي بارك اثار مشتي شنو قران درجه سمر دي دمر دي سمر دي قران كي ايتون الله يمن تنسك يروات امام طبراني راوله دي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دي تقول كده رسول صلى الله عليه وسلم القران شافع مشفع قران بشفاعت كي وشفاعت بقبلي من جعله امامه قاده الى الجنه سوق جدا قران خبلي مخيتكي خبلي مخيتكي يعني عمل بكي ديد جون دستوري ديد جون قانوني قاده الى الجنه ده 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 قران ب بوزي شرطة جنت ومن جعله خلفه او تشات اذا قران شات غزارك ساقه الى النار ده قران بيراكاجي لجهنم تربت امام ابن ماجه رحمه الله ده روايه راولي ابو هريره رضي الله عنه ده دمر وشات عمل لك تاسو مرش ويم اجر بيتا استميلوي ان مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته كل شيء انسان مرشي او دبسي كم نيكيان زي كم اعمال زي اغدادي علما علمه ونشره چه علم يزدكره وخلقه تخي وولدا صالحا تركه او نيكامل بچه شاته پره خوده ومصحفا ورثه او قرآن اغسطه چاله ورکره شاته قرآن پره خوده القرآن فزيلت او مسجدا بناه فايده ده پره بده روايط پوره کم او مسجدا بناه یه جماعت جوڑ کره ده الله ده پا او بيتا لابن السبيل بناه او يي د مسافر د پاره یو ځای جوړ کړی او نهرا اجراه او يي یو ولا روانه کړی او بو سهولت پیدا کړی او صدقه اخرجها من ماله في صحته وحياته او صدقه رويستي د خپل مال نه کوم وخت چې د ژوند او صحت روغ دا دوه خبرې پکې دي ژوند او صحت روغ دا یو فائدې ذکر کوم اگر که زموږ د موضوع لګا خو دا بس کسان کرور پتی لگ پتی بھئی او وسیعت بو کی چیزا مر شمجو یو می خراب سی علا لکی دا غٹ دینداری دا زمان دی اکثر پختنو چی می خالا لکی نو یو خبر اغدا یاد ساتی چی صدقا آغا غورد کم چیستا پا جون کی اخبال اوک او زکر دا شیخ ابن عثیمیر رحمه اللہ دا غن تپوسو شو چی شیخ سب زر که صدقه کومنو ده مرگ نمخ که خده که وروس تخده عشیخ رحمه الله تهیوی چی دیوه ده سره یو تک تور تیاره دیوه با مخی تا نیسی که شا تا بی نیسی اخوی مخی تا نوی هم ده صدقه مخ که ولی که چی قبر ده ترانش وروس تا نیسی خبیت دی فضیلت تغوک که ده امام احمد بن حنبل رحمه الله ده روایت را وله رسول صلی اللہ علیه وسلم وی تعلمو سورة البقره ازدکی کم سورت سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة فدي بني عمل كول دايز دا كول بركت أو دا دي بريخو دا أغب خيمانتيا دا أو بيبا حسرتونك ولا يستطيعها البطلة أو كم سليتي سورة بقرة دي ويزدكي وتلاوتكي جادوغران وبدوس نرس ويبيا رسول سم غلو لكسات بار بي خبر شروك لا ويتعلموا سورة البقرة وآل عمران دا دوان سورة نيادك إجديك يا رسول الله ولي فإنهما الزهراوان يضلان صاحبهما يوم القيامة كأنهما غمامتان أو غيايتان دا دو سورة نيادك إذا قيامت بورزبت دا بدي خبل ملقرباني ديسي سورة جولي لك ورياس
جهنم عفوا د قیامت د ګرمۍ نه به بچ کیږي، د نور د هغه تپ نه به بچ کیږي، او زهراوان پړقېدونکي ستوري دي. بیا مخې ته رسول صلی الله علیه وسلم خبره کوي، دوی ته غوږ کېږي. کله چې اسرافیل علیه السلام په شپېلۍ کې پوکې وکړي او دا خلک راپاسي د قبرونو نه، نو قرآن والا به هم د قبر نه راپاسي. کله چې راپاسي نو قرآن به ورته وي هل تعرفني، ما پېژنې؟ تا خو یې نه پېژنم، معرفک. بیا ورته وي هل تعرفني، وي نه نه دي پېژنم. وي انا صاحبک القرآن، زه ستا هغه ملګری یم کنه قرآن. الذي اظمأتك في الهواجر واسهرت ليلك، زما د لاسه خو ته د شپې خوبونه ستا خراب شوي، زما د لاسه ته تږی شوی د ورځې، او نن به هر تاجر ته خپل تجارت میلاوي، او تا ته به اوس ستا هغه تجارت میلاویږي، او هغه دا قرآن دی. په ښی لاس کې بوله الله باچایي ورکي، په ګس لاس کې بوله په دې باچایي کې همیشوالی ورکي. ويوضع على رأسه تاج الوقار، او دي عزت تاج ما الله سبحانه وتعالى دي قرآن ولا تبصر كده قيام البرز بارز محشر بان، او ده مور بلار تبا دي عزت لباس واچه وليش چه ده دنیا دنیا والا بوت حيران دي سي ناشنا چه ده قيمت بني ده سدل اسا يالا مور بلار بحيرانش يالا سدل اسا. فيقال أغو تبوي لشي بأخذ ولدكم القرآن، استاغ بچي قرآن ياد كلا وعملي بكلا وخلقو تيخود أغي دلاس خبلو بچو بان القرآن وي بخبل القرآن وي دا قرآن يزدكي ديك يزدت بالدنيا كي وباخرتك. بيوت الله وي وي والقرآن الولا أو دا درجو دا جنت بالدرجو كي برخيجا، فهو في صعود برا برواني روان بي ما دام يقرأ هذا كان أو ترتيلا، كذا قرآن دي زرزر ويقرور ويخبر بروان. يروهد كده رزي الصحيح الجامع كشتي أبو هريرة رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم ويوي صاحب القرآن بدأ قيامة بورزرا وستيش ندى قرآن بأن لا تويوي يا لا خيست لباس وتواجه وده عزت دل لباس ورك وربكريش بیا به تاج الکرامه د عزت تاج الله دله ورکي. بیا به ورته قرآن وی وی الله یو بله خبره وی څه یا الله وی راضي شه ته، ته تې راضي شه الله سبحانه وتعالی به تې راضي شي. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه یو ناشنا خبره کړې ده، ان هذا القرآن مأدبة الله، دا قرآن د الله دسترخان دی، دا موږ دسترخان ته راجمع شي. فتعلموا من مأدوبته ما استطعتم، نو څومره چې د دې دسترخان نه پیدا غستې شي واخلئ چې دا قرآن د دې مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی ویو حرف سونه کې ملوي لس لا اقول الف لام ميم حرف ولكن الف حرف ولام حرف وميم حرف، بدي دري حروف رسوني كان ملاو شوي تيرش تقريبا بطول قرآن كي دري لاكا دري زر بينزلس حروف تي، او دا قرآن چي يو بيروه سرب تلاوت بس بغير دا تفسيرنا بغير دا دين رأل تجمونا ناس دي خوب يزان لاجر دا، او چي بيو سلاي تفسير وي او ځان پوه کې او بلته بهني او به د رمضان په میاشت کې وته ناشي اغلب الله سبحانه وتعالى څومره اجر ورکي. عمر بن خطاب رضی الله روایت ته وي ما ستاسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې، ان الله يرفع بهذا الكتاب اقوامه، الله سبحانه وتعالى د دې قران د لاسه قومونه اوچت کړي دي، ويضع باخرين، او د دې د لاسه ذلیله کړي. چاچی پی عمل کرده ده، چاچی اوری دلی ده، چاچی پی زن پو کرده ده، آغا خلق کچت شوی او کم کمو چی پری خود ده آغا زلیل شوی، نو کمو خلقو چی بده قرآن بانی عمل کرده ده اغول اللہ عزتو نور کرده کمو چی پری خود ده آغا زلیل شوی. صحیح بخاری که در روایت تر جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ چی ده احد پا غزا که مسلمانان ډیر شهیدان کړی شي، نو د قبرونو کمی راغله،
نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو قبر کې څو کسان خخول دوه کسان به خخول نو چې کله به دوه کسان راوړي شنو به تپوس کوي په دې دوانو کې قرآن چا ته ډیر یادو چې کم یو ته به قرآن ډیر یادو هغه به مخکې کو دا بل به وروستو همدغه شان معامله د قیامت په ورځ همده ګوري همدغه شان معامله د قیامت په ورځ دی چې قرآن والا به مخکې کیږي نور به وروسته کیږي دغه معامله په قبر کې هم ده په برزخ کې هم ده په هر ځای کې ده دا معامله او په دنیا کې خو موږ یو الحمدلله قرآن والا چې الله کوم عزت ورکړی اوس ته ماته کوي چې ته قرآن والا ذکر کوي هغه پرې عمل نه کړی او بې عزتی نو دا خو د هغه خپله ګناه ده دا چې خلک شتي چې قرآن یاد کړی دی ځان یې پرې پوه کړی خو عمل پرې نه کوي ذلیله ګرځي نو دا مشکل د چا دی مشکل د دغه سړي دی چا چې پرې عمل نه کړی خو چا چې پرې عمل کړی اغه الله سبحانه وتعالى زلولی دی په دنیا کې مو په آخرت کې پړقی یا خلک عزت ته لغوی د دنیا او د آخرت یوسف زیل وکافی کنه وي کنه دې درس مسو زولون نه راځون دی چې نور وي هغه ته سم په اول کې چې یو فضیلت کافی دا خبرې چایي دا الله دې په دې باندې به اکتفا وکړو او د درس په آخره کې زمونږ د دورة دا دورة تدبر القرآن تدبر سر تعلق ساتي دا سوچ و دا فكر سر او دا قرآن نازل شام دا دي لبارده الله سوي كتاب أنزلناه إليك مبارك الله دا مبارك كتاب ما توسط نازل كره ليتدبروا آياته دا دي لبارده دي بده تونه كي سوچو کئی تاسو او پا دی کی تدبرو کئی انشاءاللہ منگو پا دی آیت وانی عمل کئو بیدن اللہ او اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی او خبر زکر کڑی ریر ناشنا خبر دا قومون دا تبایی او دا هر سی زکر کڑی بیا اللہ پا آخر کوئی وی کلچ دا زکر کڑی چی ما تیرشی قومون تبا کڑی دیو دا غین عبرت و آخلی و سورت قاف کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کڑی نبي الله التدا خبر كريدا إن في ذلك لذكرى يقينا بدي القرآن كسره نسيهت لذكرى خد هرتش هذا بارا نا لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد جل تاج ونديز لي وجي خودي بدي مجلس كي حاضري امام ابن القيم رحمه الله دي ايت برانا كوي وي خلق دري قسم دي سو قسم دي دري يو يو سڑے دي رجل قلبه ميت زلي مل فذلك لا قلب له لدغو باسل كي زلي نشت فهذه الآية ليست في حقه دي ايت وي دغس لي خبرنا كي جيم سڑے ورجل قلبه حي مستعد یو سړی دی زړه ژوندې دی خو دې آیتونو ته پام نشتی غوږې ورته نشتی پته ورته نیسي چې الله څه وایي یا ورته رسېدلي نه وي دا آیتونه یا ورته رسېدلي خو د زړه مصروف دی په بل څه کې نور زړه څه دی ژوندې دی نو دې په دې مجلس کې شته خو زړه غایب دی هغه ولنه خو بالکل زړه مړل کنه د دې زړه څه دی ژوندې دی خو زړه غایب دی هلته شتي نه په غځي کې دریم قسم سره رجل حي القلب زړه ژوند دی په غزي کې شتي غوږی خو دی نبی امام ابن القيم رحمه الله وی فالاول هر چې دا ولنه دی بمنزله الاعمى الذي لا يبصر دا ولنه خلون دی صوت نه ښکاری دا دویم سترګې کار کوي بنا دی خو دومره ده چې کم زیته چې کته غواړي الته نه ګوري نو سترګې کار کوي او دا دریم سترګې کار کوي او ما غزي ته ګوري کم زیته چې کته غواړي دا قران اصل کې نازل شوی دی لپاره ځکه امام فضل ابن عياض رحمه الله دا خبره کوله او سنه آشنا خبره کړې و انما نزل القران ليعمل به قران د څه لپاره نازل شوی دی چې عمل پی وشي فاتخذ الناس قراءته عملا نو خلقو دا غیر قراءتنا عمل جوړ کو صرف هغه وي او نور پرې خوته وی څنګه چاو ته څنګه وی قران خو دې لپاره دی په دې باندې مونږ ځم پوه کو دې زده کو حلال حلال وګڼو او حرام حرام وګڼو د دې لپاره دی
خو خلکو دغه د قران د تلاوت نه صرف عمل جوړ کو نور هر څه پرې خو دا بالکل لکه زمونږ د وخت شي. امام فضل ابن عياض رحمه الله خپل وخت خبره کوي چې هغه وخت کې دا خبره به زمونږ کې بسنګ قران نازل شي هم دې لپاره د رسول صلی الله علیه وسلم په قران کې سوچ کو صحابه کرام وبم کو. هغه مشهور حدیث ته عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم ما ته وی چې قران هو زما په مخ کې وی کله چې دې آیت را ورسېدم فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. ورسول صلى الله عليه وسلم حسبك ويجي ما رسول صلى الله عليه وسلم توقف فإذا عيناه تدريفان نو در رسول صلى الله عليه وسلم دسترقنا اوخ كلام استاف سخي اللي چه در رسول صلى الله عليه وسلم دسترقنا دا اوخ كي بغير دا تدبورة ودا فكر ودا سوشنا لعلي سوچ کړی دی کنه قران اصل د نازلې دو مقصد هغه په دې کې سوچ او فکر او په دې باندې عمل کول دي. او ان شاء الله زمونږ په دې دوره کې هم زمونږ د غیراده د ولادي مونږ په دې خپل ارادو کې کامیاب کی چې دا به دورې خاص تعلق به ساتي د تدبر القران سره. او اخرنی دوه خبرې یو خو درسونه د وختونه په بوزه کې د درس وخت به مدقی روزانه هر شپه د مسوتن د منځنه بعد ګنټه یو نیمه گزاره به کوي کوي به کنه به کوي بیا ګوره کیدی شي د دغه ملګرو په شان کم چې اوس موږ سره نشته او په شان روان دوره کې خاورو کې پراته وي کیدی شي دم پوره نه کی په روزه کې به ان شاء الله مسبخین د منځنه بعد او منځګر منځنه بعد لکه څنګه چې تیر شوی کال او د دې سلورم شعبان نه شروع شو او د یو کم دیرش رمضان پورې 29 رمضان پورې به ان شاء الله دا دوره چلی. بیا په اخر کې زه شکر ادا کوم د الله سبحانه وتعالی لکه څنګه چې ما په اوله کې شکر ادا کړ د الله سبحانه وتعالی وله الحمد فی الاولى والاخره پا اوله کې او په اخره کې د الله شکرونه او حمدونه او ثناګانې چې څومره وای وغه کمې دي چې په دې کمزوري بنده باندې دا احسان کړی دی چې توفیق یې ول ورکړی چې خلکو ته قرآن بیان کړي او د خلکو په زړه کې د الله سبحانه وتعالی هغه کلام را ژوندی کړي. دا د الله سبحانه وتعالی داسې نعمت دی که زه ټول عمر د تندې الله ته کېږدم او دا په خاورو کې خاورې شي بیا مې شکر ادا نه کړم. صحیح نه چې په کروڑاو مسلمانان دی ګرځي را ګرځي څوک په یو سکه مصروف ته څوک په بل سکه څوک په بل سکه یو سړی مصروف وي په دې کې چې خلکو ته د الله کلام خی ډېر اوچت انسان دی ډېر اوچت نعمت ول الله سبحانه وتعالی ورکړی. او هغه خلکو کې یو کمزور انسان زیم چې الله سبحانه وتعالی په ما باندې دا رحم کړی چې مال له توفیق را کړی او الله دا نعمت همیشه زما سره په ما باندې ساتي دا غینا بعد زه شکر ادا کومه د خپل مور پلار او کچرته د الله سبحانه وتعالی توفیق نه او زما مور پلار نه او دا غوی غ مهنتونه او کوششونه نه نن به زم چې ته عام انسان او بشه دنیا په یو کار کې ومنډې والے کتبت له بربت له پتنج دیندار به وې کنه به دا ټول سمره ټول مهنت کوشش د الله د توفیق نه بعد د زما مور او پلار دی. زمونږ مور وفات شوې ده الله سبحانه وتعالی دې برحم وکړي والله دې وبخښي والله دې ولدي اجرونه ورکړي والله دې هغه قبر رڼا کړي والله دې ورسره زما ملاقات په جنة الفردوس کې وکړي. زمونږ والد صاحب موږ سره په درس کې ناست دي الله سبحانه وتعالی دې په ژوند کې برکت واچي والله سبحانه وتعالی دې د دوی د لاسونو نه او د خپو نه کار واخلي په کوم باندې چې الله راضي کړي والله دوی له برکتي ژوند ورکړي الله یې د هرې بیمارۍ نه په امن او امان کې ساتي. او حقیقت دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي چې څوک د مخلوق شکر نه ادا کوي د الله هم نه ادا کوي. زموږ د والد صاحب زما سره ډېرې منډې وهلې دي او وهي خصوصا د دین په دې مسله کې چې زه په ښه او بد باندې پوه شوم او د وسه پورې دا ګورې دې خبرې به زه ذمهوار یم د قیامت پورې د وسه پورې چېرته زما پلار ماته نه دي ویلي چې ته مزدوری وکړه او مالا پیسې راوړه
او چې چرته نصیحت کړي نه غیدا کړي چې دین مضبوط راونی سي پدې دین کې ستاسو عزت ته پدې کې هر سړي دا وخت به تیر شي غیس خبر نه غریبی مالداری بیماری روح سي ته به تیری الله سبحانه وتعالى زموږ به مور پلار باندې رحم وکړي دا غینه بعد زه شکریا ادا کوم د دې مبارک ملک چې موږ ته داسې نه ښکاري چې دا پردی ملک دی بلکې دا نعمت ده داسې په امن کې ناسته بغیر د څه خبرې نه او بغیر د څه مشکل نه دا موږ ته په پاکستان کې هم نشي ملاوېدي وخت په وخت که نور څه نه وي تپوس به کېږي څنګه ولې کته او بره دا خبرې دلته دا عیسیان چلیږي دا بجلیانې دا پاسته قانونونه دا امن او امان دا سکون دا ملک حقدار چې موږ دوی شکریا ادا کړو دا زمونږ خپل ملک دی زمونږ خپل ملک دی پردی ملک نه دی دا زمونږ ملک دی او زمونږ مرکز دی الله دې دا ملک خاد او آباد لري او الله دې دې ملک برکتونه ښه ډېر کړي او الله دې دې ملک بادشاهانو له مشرانو له مزید توفیق ورکړي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکړي د هغې نه بعد شکریا ادا کوم د محترم شیخ احسان الله صاحب او د هغوی عجزي ده چې راغلی او تاسو سره ناست دی یعنې په علم کې او په تقوا کې او په هر څه کې زموږ نه ډېر دی نو دوی د پیغام چینل کوم چې پښتو ژبه کې چلیږي او د تاسو یوری او یې نه یې نو دا د دوی په سرپرستۍ کې چلیږي او د هغې لپاره دوی منډې وهي نو د دوی او د دوی د دې مبارک چینل زه شکریا ادا کوم او الله دا چینل ښه کامیاب کړي او الله دې ولله توفیق ورکړي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکړي د دې الله دې توفیق نه بعد د دې چینل برکتو چې د تیر شوي کال هغه دورې تفسیر په داسې غرونو کې اورېدی شوی دی چې هغې ته سړی سوچ هم نه شي کولی چې څوک به هلته لاړ شي او هلته خلکو هغه دوره اورېدلې ده تفسیر یې اورېدلی دی دا څومره غټ خیر دی الله دې دې خیر نه موږ نه محرومه کړي د هغې نه بعد زه شکریا ادا کوم ستاسو ټولو چې تاسو دې دوره کې شرکت افتتاحي دغه کې شرکت وکړو انشاءالله مخکې به هم دیسي دیسي وایي که نه وایي بلکې ډیریږو به انشاءالله او کوم ملګري چې خدمت کوي د خاص یو درې څلور ملګري چې دوی دا خدمت کوي او دا سپیکر برابروي او د درس لپاره دا کتابونه او یو شی بل شی الله دې دوی په ژوند کې هم برکت واچي الله سبحانه وتعالى په ټولو مسلمانانو باندې خپل خصوصي رحم وکړي او الله سبحانه وتعالى دې موږ په قرآن او حدیث باندې پوه کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.